السلام علیکم. اوس په یوه کلیک سره د خپل عکس د شا بیک ګراوند تاسې کولی سئ هر قسم چینج کړئ. ځینې کسان د پاسپورټ لپاره عکسونه جوړوي، غواړي د خپل عکس د شا بیک ګراوند شنه پرده کړي یا سپینه پرده کړي یا نور قسم رنګونو ته تاسې چینجوئ یا شاته یو بل ورته یا منظره یو شی ورسره راولئ. تاسې کولی سئ د دې اپلیکیشن په ذریعه سره هر قسم خپل د شا بیک ګراوند چینج کړئ یا د پاسپورټ لپاره په هر قسم سایز کې خپل عکس په دې اپلیکیشن په ذریعه سره جوړ کړئ. دوستانو لومړی به تاسې راسئ کروم براوزر به راخلاص کړئ. په کروم براوزر کې به تاسې ولیکئ NONTESTS پر سکرین باندې ما دغه سپیل تاسې ته ما لیکلی دی. نن ټیسټس به ولیکئ، سرچ به یې کوئ. چې کله یې سرچ کوئ دا لومړنی لینک تاسې وینئ، په دې لینک به کلیک وکئ. چې کله په دې کلیک وکئ تاسې ته یو ویب سایټ راخلاصیږي. چې کله تاسې ته دوستانو دغه ویب سایټ راخلاص شي، تاسې به په دې سرچ په ځای کې ورته ولیکئ فوټوروم. چې کله فوټوروم ولیکئ په دې سرچ علامه به کلیک وکئ. دوستانو تاسې چې کله دغه سپیل سرچ کوئ تاسې وینئ دغه ماته دغه ارټیکل راوړئ، په دې ځای به تاسې کلیک وکئ. چې کله په دې ځای کلیک وکئ اخرې ته به راسئ، دلته د ډاونلوډ آپشن دی، همدغه اپلیکیشن به له دې ځایه ډاونلوډ کړئ. ما ډاونلوډ کړی دی، زه به لومړی راسم تاسې ته بې طریقه وښیم. فوټوروم چې کله تاسې د اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ په خپل موبایل کې راخلاص کړئ. چې کله راخلاص کړئ په دې سټارټ فروم فوټو به کلیک وکئ. چې کله کلیک وکئ دلته یو عکس راخمه، په دې ځای کې تاسې ګورئ د دې عکس بیک ګراوند زه ریموف کومه، بل کوم بیک ګراوند درته انتخابوم. تاسو وینئ دوستانو د عکس بیک ګراوند یې راته لرې کړئ. په دې ځای کې تاسې کولی سئ سپین بیک ګراوند، تور، هر کوم رنګ تاسې ورته انتخابولی سئ. ګورئ دوستانو دغه عکس بیک ګراوند ما سپین کړئ. که تاسې دلته نور قسمه بیک ګراوندونه دی خپله له ځان هم د اپلیکیشن لري، که تاسې هغه ورته استعمالوئ تاسې کولی سئ هغه هم ورته استعمال کړئ، لکه دغه بیک ګراوندونه دي. تاسې وینئ دوستانو هر قسم عکسونه په دې فوټوروم کې جوړیږي. ډېر ښه اپلیکیشن دی. همدې ته د اختر دغه مبارکیانې خلک جوړوي، دې ته ورته عکسونه خلک پکښې جوړوي. د پروفایل لپاره خلک عکسونه په دې فوټوروم کې جوړوي، د فیسبوک دپاره. د ګیلري څخه هم تاسې کولی سئ چې یو عکس راواخلئ، په دې فوټوروم کې د خپل بیک ګراوند شاته راولئ، خپل مخکنی بیک ګراوند ریموف کړئ. تاسې ګورئ دوستانو هر قسم بیک ګراوند تاسې د دې خپل عکس سره یوز کولی سئ. چې کله دوستانو دغه ما ورته استعمال کړئ، دا بیک ګراوند ما پکښې یوز کړئ، زه به راسم دغه بیک ګراوند پکښې استعمال کړم. چې کله مې دا استعمال کړئ دوستانو تاسې په دې شیر آپشن باندې کلیک وکئ. چې کله په دې کلیک وکئ دلته به راسئ دا میوې لیټر به کلیک وکئ. چې کله کلیک وکئ دلته تاسې ته سیو ټو ګیلري دغه آپشن درکوي، په دې به کلیک وکئ. چې کله کلیک وکئ دوستانو دا عکس به ولاړ سي ستاسې خپلې د موبایل ګیلرۍ ته. همدا دی دوستانو دا عکس ما د موبایل ګیلرۍ ته راغلی، دا دی، دا اوس چې ما ایډیټ کړي. دوستانو ډېر خوندور اپلیکیشن و. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ او ویډیو در سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو پرې ماته اجازت راکړئ. د الله په امان، ښه وخت، ښې چارې. اوس امازون په افغانستان کې پی اس ای اپلیکیشن د افغانانو لپاره ډېر یو بهترین ذریعه د افغانانو لپاره امازون ته ورته یو اپلیکیشن دی. یو افغان ورور په لاس جوړ شوی ستاسو لپاره هغه انلاین کاروبار چې تاسو له ډېره وخت انتظار کوه اوس له خپل کور څخه پیل کړئ. ګرانو افغانانو همدا یې وخت دی، راځئ چې سره یو موټی شو او یا د اپلیکیشن ته نظرانه کار وکړو، په ټوله نړۍ کې مشهور کړو. اوس تاسو کولی شئ پی اس ای اپلیکیشن د ګوګل پلی سټور او اپ سټور څخه ډاونلوډ کړئ. د دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کولو لپاره د ګوګل پلی سټور په سرچ برخه کې بای سیل ان افغانستان ولیکئ او دغه اپلیکیشن دغه ځای څخه فری ډاونلوډ کړئ. د ډاونلوډ کولو وروسته یاد اپلیکیشن په خپل موبایل کې راخلاص کړئ. او په یاد مې دلته تاسو لومړی په دې کې خپل اکاونټ خلاص کړئ. د اکاونټ خلاصولو لپاره تاسو باید په دې کې هغه نمبر لاګین کړئ چې په کوم باندې تاسو واتساپ لرئ.
ځکه چې د بي اس ای له طرفه یو ځانګړی او ټي پي کوډ ستاسو واتس اپ ته درځي او له هغه وروسته په دې کې تاسو خپل پروفایل کمپلیټ کړئ. دغه اپلیکیشن کې تاسو ته بیلابیل اجناس راځي، تاسو کولی شئ هغه په انلاین ډول واخلئ. که چېرته تاسو غواړئ په دې کې خپل سټور خلاص کړئ او خپل اجناس او شیان په انلاین ډول خرڅ کړئ، دلته په پلس بټن باندې کلیک کول سره خپل شیان ور اپلوډ کړئ او تاسو هم کولی شئ خپل سټور په انلاین ډول په افغانستان کې پرانیسئ.